Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to all of you to my YouTube channel NASIB Zada SSS. Students ka taso navi ai first time the video go rahi no channel subscribe kai bell icon press kai all notifications on kai. फायदा बदावी چې کوم video new uploading کیږي نو دا غیبا نوټیفیکیشن تاسو ته ان ټایم ملويږي او تاسو باغه پاسانه کته شي. دویمه فائدہ پیدا وي چې تاسو به پلی لیست اتلی شي او د خپل چایس ویډیو چې کم چپټر ګورئ د کم کلاس چپټر ګورئ او په چپټر کې کم ټاپک ګورئ کم یو لیکچر ګورئ پاسانه به تاسو ټریس کولای شئ. او د ان سبسکرپشن یا سبسکرایب کوي تاسو نه دا مطلب دار چې بیا بلګ رینډم نسی تاسو بل چایس ویډیو نه ملويږي. Zoo students topic tarapta. Today we have a new topic, an important topic, basic and conceptual topic from basics of chemistry, and that is chemical formula and types of chemical formula. Another topic is among the what is chemical formula, what are the different types of chemical formulas. So the basic topic de conceptual de introductory de او د شارټ کوېسچن او لانګ کوېسچن په لحاظ سره ډیر زیات امپورټنټ دی. نو اول ډیفینیشن طرف ته ځو چې واټ از کیمیکل فارمولا. نو فرست ډیفاین کو کیمیکل فارمولا. کیمیاوي فارمولا نه څه مطلب دی؟ کیمیاوي فارمولا اصل کې د سمبولیک ریپرزنټیشن سمبولیک علامتي representation ظاهرول of one molecule of a compound या the symbolic representation of a compound. کله چې مونږه یو compound او یا د یو کمپاوند یو مالیکول علامتي تور ظاهر کو by symbols of elements. په دغه کمپاوند کې چې کوم elements involved دي او د هغې موږ symbols put together کو group together کو نو د یو کمپاوند یا د یو مالیکول علامتي تور شارټ کټ ریپرزنټیشن ته کیمیکل فارمولا وایي. Clear the students? چونکه کمپاوند جوړي د ډیفرنٹ ایلیمنټس نه او د ایلیمنټس لپاره شارټ کټ ریپرزنټیشن هغه سیمبل نو په کمپاوند کې چې څومره ایلیمنټس شامل دي د هغه ایلیمنټس هغه سیمبلز به موږ ګروپ ټوګیدر کوو او پټ ټوګیدر کوو او د هغې نه چې کوم سیمبل جوړیږي اوورال دغې ته به کیمیکل فارمولا وایي. موږ ډیفینیشن داسې کولی شو an abbreviation used for the full name of an element. دا اصل کې یو شارټ کټ ریپرزنټیشن دی. نو an abbreviation مخفف used for the chemical یا full name of a compound or molecule. An abbreviation used for the chemical name of a compound. خو دغه abbreviation بس صحیح دغه بس symbols of elements دي. نو د chemical name of compound لپاره چې کوم short cut representation دی هغې ته chemical formula وایي. اوس اصل کې chemical formula زموږ سره څه شی دی؟ group of symbols. group of symbols of elements. په یو کمپاوند کې چې کوم ایلیمنټس دي د هغه ایلیمنټس سیمبل چې کله موږ ګروپ ټوګیدر کو هغه موږ یو ځای کو په یو خاص ترتیب باندې د رولز مطابق نو دغه ګروپ اف سیمبلز اف ایلیمنٹ this is known as chemical formula. سمبلی کو it is written by putting the symbols of elements together. It is written دا به موږ لیکو by putting the symbols of different या various elements together.
په یو کمپاوند کې چې کوم ډیفرنٹ ایلیمنټس دي د هغې هغه سیمبلز به موږ پټ ټوګیدر کوو کمباین ټوګیدر کوو به یا به ګروپ ټوګیدر کوو نو دغې ته به کیمیکل فارمولا وایي. اصل کې کیمیکل فارمولا چې موږ لیکو نو دا موږ ته بیا انفارمیشنز څه راکوي. Informations we can get from a chemical formula. Informations we can get from a chemical formula. فرض که موږ ته څوک د یو کمپاوند کیمیکل فارمولا ولیکي نو دغه فارمولا موږ ته کم انفارمیشنز راکوي. یو موږ ته دا انفارمیشن راکوي چې what type of elements present in the compound. Elements یا different elements present in the compound. په دې کمپاوند کې کم کم ایلیمنټس موجود دي. د دې کمپاوند موږ ته کمپوزیشن ښیي، د هغې موږ ته ترکیب ښیي، د هغې موږ ته بناوټ ښیي چې دا کمپاوند ایکچولی د کم ډفرنٹ ایلیمنټس نه جوړ دی. کلیر. او دویم نمبر دا فرسٹ انفارمیشن او دویم انفارمیشن ریشو بٹوین ایٹمز ان اے کمپاوند. سیکنڈ ون ریشو بٹوین ایٹمز in a compound. په یو کمپاوند کې د هر یو ایلیمنٹ د ایټمز په منځ کې ریشو څه ده، په کم کم تناسب سره د ایلیمنټس د ایټمز میلاو دي او اونلی ون کمپاوند یې جوړ کړی دی. زه ایگزامپلز طرف ته ځم چې تاسو ته دا کمی خبرې ما ولیکلې چې دا کلیر شي. ایگزامپل زه لیکم یو سالټ لیکم سوډیم نایټریټ. سوډیم کلوراید نه سٹارټ ووالو، سمپل موسٹ نه به سٹارټ ووالو. سوډیم کلوراید دا یو ایگزامپل شو. سوډیم کلوراید کامن سالټ ته وایي، عامه مالګه ده. د سوډیم کلوراید کیمیکل فارمولا دا NaCl. اوس وګورئ سټوډنټس دا کیمیکل فارمولا اصل کې څه شی دی؟ دا یو شارټ کټ ریپرزنټیشن دی. دا د سیمبلز ګروپینګ دی چې کوم ایلیمنټس د دې کمپاوند په فارمیشن کې انوالو دي د هغې هغه سیمبلز موږ یو ځای کړي دي. نو ګروپ آف سیمبلز شو. کلیر ده. اوس دا کیمیکل فارمولا موږ ته دا انفارمیشن راکوي چې دا سوډیم کلوراید کمپاوند یا سالټ دا جوړ دی د دوو ایلیمنټس نه، یو سوډیم ایلیمنټ دی یو کلورین ایلیمنټ دی. او دویم انفارمیشن موږ ته راکوي چې دې په منځ کې ریشو څه ده؟ 1:1 ریشو ده. نو په دې کې یو ایلیمنټ شو سوډیم او بل ایلیمنټ شو کلورین او ریشو موږ ته ښیي 1:1 ریشو. 1:1 ریشو کې دا دواړه ایلیمنټس کمباین شوي دي. دویم ایگزامپل لیکم یو بل سالټ لیکم سوډیم نایټریټ. انادر ایگزامپل دی، دا هم یو سالټ دی. سوډیم نایټریټ یو کمپاوند دی. کمپاوند ته ځکه وایم چې د ډفرنٹ ایلیمنټس د کمبینیشن نه جوړ دی. د هغې کیمیکل فارمولا دا NaNO3. د کیمیکل فارمولا د لیکلو دپاره 3 سټیپس دي. په هغې به ځان له ویډیو کوي انشاءالله چې موږ څنګه لیکو. لکه مطلب دا N زه دې خوا ول نه لیکم، دا Na د NO3 نه اخوا ول نه لیکم. دې لپاره خپل سټیپس دي، خپل رولز دي. اب انشاءالله ډسکس کوو. اوس دا فارمولا موږ ته دا ریپرزینټ کوي چې دا سوډیم نایټریټ کمپاوند یا سالټ جوړ دی د 3 ایلیمنټس د کمبینیشن نه. ایلیمنټس پریزنٹ ان د کمپاوند، کم ایلیمنټس موجود دي؟ سوډیم موجود دی، نیټریم، نایټروجن موجود دی او اکسیجن ایلیمنٹ موجود دی. نو دا موږ ته په دې کمپاوند کې چې کوم ایلیمنټس موجود دي هغه شو کوي. دویم نمبر دا موږ ته ښیي چې دې ایلیمنټس د ایټمونو په منځ کې ریشو څه ده؟ نو ریشو موږ ته دا ښیي چې سوډیم 1 دی وسره نایټروجن 1 دی او دینه علاوه اکسیجن 3 ایټمز دي. دا د یو مالیکیول یا د یو کمپاوند هغه ریشو اټامیک ریشو موږ ته شو کوي. دین علاوه که بل زه اگزامپل ولیکم میګنیشیم اکساید. بل اگزامپل میګنیشیم اکساید یو بل کمپاوند دی. میګنیشیم اکساید دپاره کیمیکل فارمولا زموږ سره ده MgO. اوس دا فارمولا موږ ته دا زموږ سره ابریویشن دی د میګنیشیم اکساید د کیمیکل نیم د فل نیم ابریویشن دی ګروپ اف ایټم دی ګروپ اف سیمبلز دی. دا سیمبلز مونږه د میګنیشیم او اکسیجن کمباین کړي دي. هغې نه فارموله جوړه شوې ده.
اوس دا فارمولا موږ ته دوه انفارمیشن راکوي ایلیمنټس پریزنٹ ان د کمپاوند کم ایلیمنټس دي میګنیشیم دی اکسیجن دی clear that Mg is the symbol for magnesium and O is the symbol for oxygen. A ratio between atoms in a compound. په دې compound کې د magnesium element او د oxygen atoms په منځ کې ratio سره د magnesium element د atoms او د oxygen element د atoms ratio سره 1:1 ratio ده. په دې طریقه باندې ډیر زیات فارمولاز دي دا غیبه ډیر طویل لیست او هغه تاسو کته شي د بوک نه نو دا هغه بیسیک بیک گراوند شو د کیمیکل فارمولا کلیر ده اوس سټوډنټس کیمیک دا ځان سره سکرین شاٹ والی او زو مخکې د کیمیکل فارمولا ټایپس طرف ته چې what are the different types of chemical formula. So students we are going towards the types of chemical formula. There are two main types of chemical formulas. First one is molecular formula and the second one is empirical formula. دین علاوه structural formula هم شته ډیر قسمونه دي د فارمولاز خو تاسو د کورس مطابق د سلیبس مطابق دوه ټایپس دي یو دا molecular یو دا empirical. molecular formula first one discuss کو what is molecular formula. دا د chemical formula type دی. That type of chemical formula which show us the exact number of atoms of each element present in a molecule or compound. نو دا موږ ته څه شی شو کوي it shows the exact بالکل صحیح یا actual لفظ لیکلی شي actual number of atoms of each element in a molecule या in a compound. The type of chemical formula which show us the exact number, exact बिल्कुल सही are actual number of atoms और of each element. मतलब यो compound की सुमरा elements थी بیا د هر یو element د اتمونو تعداد څومره دی دا clear cut بالکل ایگزیکٹ ویلیو چې موږ ته کم فارمولا ښیي هغې ته مالیکولر فارمولا وایي. مالیکولر فارمولا موږ ته کمپوزیشن اف مالیکول ښیي. اٹ شوز د کمپوزیشن اگزامپل طرف ته به زو کلیر کیږي به کمپوزیشن اف ا مالیکول دا د یو کمپاوند د یو مالیکول موږ ته ترکیب ښیي کمپوزیشن ښیي بناوټ ښیي چې د یو کمپاوند یو مالیکول د کم ایلیمنټس نه جوړ دی او د هر یو ایلیمنټ د ایټمونو تعداد څه دی یا دا مالیکول د ټوټل څومره ایټمز نه جوړ دی او بیا پکې د هر یو ایلیمنټ ایټمونه څومره دي نو دا موږ ته کمپوزیشن ښیي. اوس دا کمپوزیشن چې ښیي دې لپاره اگزامپل لیکو زه لیکم مالیکولر فارمولا آف MF molecular formula of glucose. The glucose molecular formula sada agada C6H12O6. اوس دې فارمولې ته وګورئ دا فارمولا موږ ته اولنۍ خبره دا ښیي چې کمپوزیشن اف مالیکول ښیي چې دا ګلوکوز یو مالیکول د 3 ایلیمنټس نه جوړ دی او هغه ایلیمنټس کې یو کاربن دی یو هایدروجن دی بل اکسیجن دی بیا دا موږ ته د هر یو ایلیمنٹ د اټمونو ایگزیکٹ تعداد ښیي ایکچوئل نمبر ښیي ایگزیکٹ تعداد ښیي چې په دې یو مالیکول کې 6 atoms of carbon 12 atoms of hydrogen and 6 atoms of oxygen combine شوي دي او ټوټل atoms چې دي نو هغه زموږ سره 24 دي نو دا موږ ته ښیي actual number exact number of atoms of each element د هر یو element د carbon element 6 atoms دي د hydrogen element 12 atoms دي د oxygen element 6 atoms دي نو composition هم ښیي او سره exact value هم ښیي the total number of atoms of each element. یو دویم example لیکما molecular formula of ethane. Molecular formula of ethane. It is C2H6. The ethane molecular formula da C2H6. Now, da موږ ته composition هم ښیي چې this ethane molecule is composed of only 2 elements, carbon and hydrogen. نو hydrocarbon شو چې
چې کوم کمپاوند د صرف کاربن او هایدروجن ایلیمنټس نه جوړي هغه ته هایدروکاربن وایي. بیا دا موږ ته کمپوزیشن بای ایټمز هم ښیي، بلحاظ ایټم هم ښیي چې this one molecule of ethane is composed of total 8 atoms. 2 and 6 total 8 atoms دي. او دا فارمولا موږ ته exact یا actual number of atoms of each element هم شو کوي. دا موږ ته دا شو کوي چې په دې یو مالیکول کې there are 2 atoms of carbon and 6 atoms of hydrogen. نو دا هر یو element د اټمونو صحیح تعداد موږ ته ښیي. بل اگزامپل طرف ته راځو او هغه زموږ سره بل اگزامپل زه لیکم د بنزین. Molecular formula of benzene, this is C6H6. دا group of symbol شو molecular formula شو کلیر ده. اوس دا فارمولا اول خبره موږ ته کمپوزیشن ښیي چې دا مالیکول بنزین یو مالیکول د څه نه کمپوز دی، جوړ دی. نو دا د دوو ایلیمنټس نه جوړ دی، کاربن اینډ هایدروجن. بیا د کاربن اټم څومره دي 6، د هایدروجن اټم څومره دي 6. نو دا موږ ته ایگزیکټ یا ایکچوال نمبر آف اټمز آف ایچ ایلیمنٹ هم ښیي چې دیر آر 6 اټمز آف کاربن اینڈ 6 اټمز آف هایدروجن. نو د هر یو ایلیمنٹ د اټمونو هغه صحیح تعداد موږ ته هم ښیي. نو دیز آر د ایگزامپلز آف مالیکولر فارمولاز. راځو سیکنډ ټایپ طرف ته او هغه د امپیریکل فارمولا. Empirical formula. What is empirical formula? Basically, the word empirical means empirical. Empirical मतलब څه شی دی؟ د دې مطلب دا دی empirical means experimental. د دې مطلب دا دی چې د یو کمپاوند ته امپیریکل فارموله معلومه دي ته سمپل فارموله هم وایي. نو دغه سمپل فارموله لپاره به ته ایکسپریمنټ کې چې سمپل یا امپیریکل فارموله معلومه شونه مالیکولر فارموله د هغې نه بیا کیلکولیټ کېږي. د هغې لپاره خپله فارموله ده، په هغې به ځان له ویډیو وي چې هاو مالیکولر فارموله کین بی obtained. نو د امپیریکل مطلب دی ایکسپریمنټل یا د ورډ امپیریکل means empirical means empirical का मतलब है based on experiments. دې فارمولي بنیاد چې دی په ایکسپریمنټس باندې، ایکسپریمنټ نه بغیر ته امپیریکل فارمولا نشي معلومولی. د مالیکولر نه شي، خو چې کله یو اننون کمپاوند دی ته د هغې امپیریکل فارمولا معلومې، د هغې لپاره به ایکسپریمنټ کې بیا به د هغې نه بعد امپیریکل فارمولا کیلکولیټ کوي، بیا به ته مالیکولر جوړی. کلیر ده؟ اوس دا فارمولا موږ ته څه شو کوي؟ امپیریکل فارمولا shows the small whole number ratio between atoms of each element. دا موږ ته سمپل ښیي امپیریکل فارمولا small او simple whole number ratio. small a whole number a ratio between atoms of each element. د هر یو ایلیمنٹ د اټمونو په منځ کې سمال او هول نمبر ریشو موږ ته ښیي. کلیر ده؟ یا دا موږ ته شو کوي سمپل هول نمبر ریشو. سمپل هول نمبر ریشو between atoms. The type of chemical formula which show us the small whole number ratio between atoms of each element in the given compound or molecule. دا موږ ته صرف د اټمونو په منځ کې د هر یو ایلیمنٹ د اټمونو په منځ کې چې کومه سمال او هول نمبر ریشو ده، سمال ریشو ده، سمال ویلیو ده، او دې سره سره هول نمبر فریکشن کې بنای، ډیسیمل کې بنای. هول مطلب راوند، زیرو بنالو میتھس خو د هول نمبر میتھس کې زیرو مرازي، خو دلته خو موږ زیرو نه چې اټم زیرو شو نو بیا خو کمپاوند نه جوړیږي. نو مطلب دی 1 2 3 4 5 6 روغ نمبر دی، روغ هول نمبر دی. نو دا فارمولا موږ ته سمال هول نمبر ریشو یا سمپل هول نمبر ریشو بټوین اټمز اف ایچ ایلیمنٹ شو کوي. لکه فور ایگزامپل زه ایگزامپل لیکم چې امپیریکل فارمولا اف دغه ایگزامپل لیکم ګلوکوز چې تاسو له کلیر شي.
ګلوکوز. د ګلوکوز مالیکولر فارمولا څه ده؟ C6H12O6 ده. اوس دا په یو انسا باندې ډیوایډ کیږي. کلیر ده؟ دا که زه په 6 باندې ډیوایډ کما نو دا کاربن به 1 پاتې شي، هایدروجن به 2 پاتې شي او اکسیجن به 1 پاتې شي. اوس دا C1H2O1 or CH2O is the empirical formula of glucose. دا موږ ته په دې ګلوکوز مالیکول کې د هر یو الیمنٹ د اټمونو په منځ کې سمال هول نمبر ریشو ښیي. سمال مطلب دا وړه ویلی ده کنه 1 کاربن دی، 2 هایدروجن دی، یو اکسیجن دی. دې مطلب دا چې کله ګلوکوز یو مالیکول جوړیږي نو په دې کې به کاربن، هایدروجن، اکسیجن به په 1:1 ریشو کې ملاویږي. 1:1 ریشو کې 1:1 ریشو مطلب دا چې ستا سره کاربن او اکسیجن به یو شانی او هایدروجن به ډبلی. کلیر ده؟ دویم اگزامپل طرف ته راشئ او هغه زموږ سره دی ایتین. امپیریکل فارمولا آف ایتین. ایتین والا ایتین مالیکولر فارمولا موږ لیکلی وه C2H6. کلیر ده؟ C2H6. اوس دا تاسو ډیوایډ کوئ په څه باندې؟ په 2 باندې. دا چې په 2 ډیوایډ شي دا به 1 کاربن پاتې شي او دا په 2 ډیوایډ شي 2 3 6 3 هایدروجن 1:3 ریشو موږ ته ښیي. د دې مطلب دا دی چې د امپیریکل فارمولا آف ایتین ویل بی CH3 او د اټمونو په منځ کې کاربن او هایدروجن اټم په منځ کې به ریشو صحیح 1:3. مطلب چې یو کاربن یي 3 به هایدروجن یي، بیا که 2 کاربن شي دا به 6 هایدروجن شي، واپس د هغې نه مالیکولر فارمولا راځي. په دې طریقه باندې تاسو امپیریکل فارمولا آف بنزین معلومولی شئ. دا په 6 باندې دا دواړه ویلیوز ډیوایډ کیږي نو دا به پاتې شي C1 او دا به شي H1. د دې مطلب دا دی چې کله یو مالیکول د بنزین جوړیږي نو د کاربن او هایدروجن په منځ کې به ریشو 1:1 ریشو وي، چې یو کاربن یو به هایدروجن وي. نو دا CH is the empirical formula of benzene. CH3 is the empirical formula of ethane and CH2O is the empirical formula of glucose. نو اوس سټوډنټس که موږ وګورو نو اصل کې دا مالیکولر فارمولا د دې امپیریکل فارمولا یا سیم کیدی شي او یا د هغې هول نمبر ملټیپل وي. هول نمبر ملټیپل مطلب دا مالیکولر فارمولا به د امپیریکل فشانی او یا به هول نمبر ملټیپل وي. دا ځان سره نوٹ کړئ. زه تاسو سره هول نمبر ملټیپل ښیم چې هول نمبر ملټیپل مطلب څه دی. همدغه اگزامپل واپس ریوایز کوم. دا یو empirical formula of benzene. دا موږ ولیکله چې CH ده یا C1H1 د 1 ضرورت نه. empirical formula of glucose CH1H2O1 یا CH2O. دا CH2O یا داسې ولیکئ. ٹھیک ده؟ اوس د دې مالیکولر فارمولا بر دی سمپل امپیریکل فارمولا به صحیح دا بر دی هول نمبر ملټیپل. کله زه په 6 کې ضرب ورکم نو دا به شي 6 او دا به هم شي 6. نو C6H6 خو مالیکولر فارمولا بنزین دی کنه، نو دا د دې سمپل هول نمبر ملټیپل شو. اوس که دې زه په 6 کې ضرب ورکم دا یو لږ وګورئ، دې په 6 کې ضرب ورکم دا به 6 شي، دې په 6 کې ضرب ورکم دا به 12 شي او دا به 6 شي. نو دا مالیکولر فارمولا ګلوکوز د امپیریکل فارمولا هول نمبر ملټیپل ده. کلیر ده سټوډنټس؟ دین علاوه اوس موږ ولیدل دا 3 اگزامپل چې ما وکړل، نور هم ډېر اگزامپل کېدی شي. په دې کې امپیریکل او مالیکولر فارمولاز ډیفرنٹ دي. د بنزین مالیکولر فارمولا دا ده، امپیریکل ته ډیفرنٹ ده. د ګلوکوز مالیکولر فارمولا دا یو ده، امپیریکل ته ډیفرنٹ ده. د ایتین امپیریکل فارمولا دا ده، امپیریکل ته ډیفرنٹ ده. خو سم ټایمز ا مالیکول هیز بوث same empirical and molecular formulas. دا دواړه سیم هم کېدی شي، سیم هم کېدی شي ځکه چې کله سمپلیفای کیږي نه نو بیا به سیم وي. molecules having the same molecular formulas and empirical formulas. هغه مالیکول چې د هغې مالیکولر او امپیریکل فارمولا سیم وي د هغې هغه مالیکولر فارمولا هول نمبرز ته سمپلیفای کیږي نه. د هغې اگزامپل زه لیکم واټر
د دې مالیکولر فارمولا H2O امپیریکل هم H2O. اوس دا نه سمپلیفای کیږي. که تاسو وایئ چې دا 2 په 1 ډیوایډ کیږي په 2 ډیوایډ کیږي ډیوایډ یې کوي دا به H پاتې شي. دا 1 دی اکسیجن چې په 2 ډیوایډ کې نو دا به 1/2 ته لاړ شي. نو دا ستاسو سره اوس هول نمبر نه دی. نو چې کله هول نمبر ته نه راوند کیږي نو بیا به سیم وي. داسې میتین د دې مالیکولر او امپیریکل سیم دا CH4 دا په 4 ډیوایډ کیږي خو که دا ته په 4 ډیوایډ کړي نو 1/4 ته وځي. نو بیا هغه ریشو ستاسو سره هول نمبر نه راځي. داسې امونیا بل اگزامپل دی. امونیا د دې مالیکولر فارمولا دا NH3 دا مالیکولر هم دا او دا امپیریکل هم دا. دا مزید نه سمپلیفای کیږي. کته دا په 3 ډیوایډ کې دا به 1/3 ته ځي نو 1/3 هول نمبر نه دی. او موږ وایو چې امپیریکل فارمولا به موږ ته سمال او هول نمبر ریشو بټوین ایټمز شو کوي. دین علاوه که تاسو سلفیوریک اسید مثال والی سلفیوریک اسید یو تیزاب دی د هغې مالیکولر فارمولا دا H2SO4 امپیریکل به همي H2SO4 نه سمپلیفای کیږي ځکه چې که تاسو دا خبره کوئ چې دا په 2 ډیوایډ کیږي او دا په 2 ډیوایډ کیږي دا زه په 2 ډیوایډ کم H بشي او دا په 2 ډیوایډ کم نو 1 به پاتې شي مطلب H شو او که دا په 2 ډیوایډ کم نو دا به شي 2 خو دلته دا اصل پر 1 دی دا 1/2 ته ځي نو دا بیا هول نمبر نه دی. نو دې مطلب دا شو چې بعضې وخت کې د څه مالیکول داسې دي چې د هغې مالیکولر او امپیریکل فارمولاز سیم دي. اوس سټوډنټس یو څو اگزامپل زه تاسو ته لیکم ټیبولر فارم کې چې هغه مالیکول چې د هغې مالیکولر فارمولاز څه دي او امپیریکل فارمولاز څه دي نو یو څو اگزامپلز طرف ته ځو. د دې تاسو ځان سره سکرین شاټ والی او زه ځمه اگزامپل طرف. So students, now we are advancing towards the examples of some compounds with their molecular formulas and empirical formulas. So students, here are the names of some compounds. First one is acetic acid. The chemical formula or molecular formula of acetic acid is CH3COOH, or we can also write this molecular formula as C2. دا یو کاربن دی یو دا دی دا شو C2 hydrogen 314 4 hydrogen and oxygen 1N12 دا molecular formula دا clear دا. د acetylene molecular formula دا C2 and H2. molecular formula of benzene مخکې موږ ووې C6H6. molecular formula of glucose C6H12O6. molecular formula of hydrogen peroxide H2O2. molecular formula of sulfuric acid H2SO4. molecular formula of ammonia NH3. molecular formula of water is H2O. molecular formula of carbon dioxide is CO2. دا یو څو اگزامپل ما ولیکل along with their molecular formulas. اوس په دې کې ګورو چې سمپل فارمولا امپیریکل فارمولا د چا جوړیږي دا نو دې ته وګورئ سټوډنټس دا په 2 ډیوایډ کیږي په 2 باندې چې دا ډیوایډ شي دا 1 شو دا چې په 2 ډیوایډ شي نو دا به شي 2 او دا چې په 2 ډیوایډ شي دا به شي 1 لیکلو ضرورت نه او CH2O موږ لیکو this is the empirical formula of acetic acid او دا موږ ته د اټم په منځ کې سمال هول نمبر ریشو ښیي چې په 1:1 ریشو کې به کاربن هایدروجن اکسیجن ملاویږي او یو مالیکول اف اسیټیک اسید به جوړي. دویم اگزامپل طرف ته راځو. اسیټایلین د فاره مالیکولر فارمولا C2H2 ده. امپیریکل به صحیح دا په 2 ډیوایډ کوي دا پاتې شي C1H1 یا CH. This is the empirical formula of acetylene او په دې کې با کاربن 1 هایدروجن 1:1 ریشو کې به کاربن هایدروجن ملاویږي. د ګلوکوز د بنزین د پاره لیکو دا په 6 ډیوایډ کیږي دواړه نو کاربن به 1 پاتې شي هایدروجن به 1 پاتې شي نو CH is the empirical formula of benzene. ګلوکوز د پاره لیکو دا په 6 ډیوایډ کیږي 6 12 6 په 6 ډیوایډ کیږي 1 دا به شي 2O1. CH2O is the empirical formula for glucose.
اوس سټوډنټس که تاسو له داسې MCQs راشي چې د دوو داسې کمپاونډز نومونه ولیکئ چې د هغې امپیریکل فارمولا سیم دي نو تاسو وګورئ CH2O او CH2O دا دواړه امپیریکل فارمولا سیم دي د چا دپاره د ګلوکوز او د اسیټیک اسید دپاره. هایدروجن پر اکساید ته راشئ دا 2 and 2 دا ډیوایډ کیږي په 2 باندې نو 1O1 یا HO is the empirical formula of hydrogen peroxide. دین علاوه H2SO4 نه سمپلیفای کیږي مخکې موږ ډسکشن وکړو نو دا به سیم ټو سیم پاتې شي H2SO4 نو both molecular and empirical formula for sulfuric acid are the same. امونیا دا هم نه سمپلیفای کیږي نو دواړه مالیکولر امپیریکل به سیم شي واټر والا هم نه سمپلیفای کیږي دا به هم سیم پاتې شي او کاربن ډای اکساید والا هم نه سمپلیفای کیږي نو دی به هم مالیکولر امپیریکل سیم پاتې شي. So students, these were all about the basic concepts of chemical formula, types of chemical formula, examples of chemical formulas and molecular formulas as well as empirical formula. Thanks a lot for watching.